په سپینو واورو پوښل شوي ګړنګونه کوم دي دلته هغه د ښکلاګانو ځنګلونه کوم دي په حقایقو سترګې نه پټو رښتیا به وایو په حقایقو سترګې نه پټو رښتیا به وایو راتلونکي نسل ته بربنډ هر څه صفا به وایو پوره 10 کاله قتل عام د شنو نښترو وشو پوره 10 کاله قتل عام د شنو نښترو وشو څومره تالان مو په څېړو او په ګورګور وشو دا شتمني دا ځنګلات به نظامونو ساتل دا شتمني دا شنه نښتر به نظامونو ساتل دا ځنګلات به زموږ هغه حکومتونو ساتل اوس خو چې هر حکومت راځي خپل سود او زیان ته راځي اوس خو چې هر حکومت راځي خپل سود او زیان ته راځي فقط د دې ملت لوټلو او تالان ته راځي زما بدبخته پښتون قامه څو سړو وخوړې زما بدبخته پښتون قامه څو سړو وخوړې په انساني شکل یو څو سړي خورو وخوړې د آبادۍ او ترقۍ خیال د مغزو وباسئ رنګین خیالونه او فکرونه له ذهنو وباسئ دا پشت سین پشتو اوبو کې سوځېدلې ځمکې دا پشت سین پشتو اوبو کې سوځېدلې ځمکې دا له پیړو پیړو خشکیو جل وهلې ځمکې نشو خړوب نه پې باران د اسمانونو کېږي نشو خړوب نه پې باران د اسمانونو کېږي نه پې غلې میوې نه تخم د ګلونو کېږي نه مې په غرونو کې نښتر شته نه ګورګورې ښکاري نه مې په غرونو کې نښتر شته نه ګورګورې ښکاري نه پکې زرکې شته سیسۍ او نه تنزرې ښکاري دلته به تکې زیړې سرې سرې غرڅنۍ ګرځېدې دلته به تکې زیړې سرې سرې غرڅنۍ ګرځېدې کېږدۍ وي دلته به رمو سره کوچۍ ګرځېدې په هغه تیږه به شپونکي د ژوند ټپې کولې په هغه تیږه به شپونکي د ژوند ټپې کولې د شپېلۍ غږ به په هر ناو کې انګازې کولې دا د باروتو پر لوګیو سوځېدلی وطن دا د باروتو پر لوګیو سوځېدلی وطن دا څو ځل د وخت نادودو کې لوټلی وطن د بابا دمه تر دې دمه په څوکړو کې سوځي د بابا دمه تر دې دمه په څوکړو کې سوځي دا بلا به تر کومې د نمرود په غرغرو کې سوځي که یو وجود شوی یو طاقت شوی نو سپرلي به راشي که یو وجود شو یو طاقت شو نو سپرلي به راشي په دې دښتونو په دې غرو کې رنګیني به راشي بیا به نه لږه نه به تنده نه غربت ښکارېږي بیا به نه لږه نه به تنده نه غربت ښکارېږي بیا به دا ملک د سوزرګنډ غوندې جنت ښکارېږي دلته د علم ضرورت دی ډاکټران پکار دي دلته د علم ضرورت دی ډاکټران پکار دي دلته د ساینس ټکنالوژۍ انجینران پکار دي ملک په تعلیم او مکتبونو ترقۍ ته رسي ملک په تعلیم او مکتبونو ترقۍ ته رسي په ټوپکونو خو ملکونه بربادۍ ته رسي څلور لسیزې په دې ملک کې قصابي وشوله څلور لسیزې په دې ملک کې قصابي وشوله په سرو لمبو کې زموږ څومره زندګي وشوله تېر شئ له کرکو رقابت په آبادۍ کې وکړئ تېر شئ له کرکو رقابت په آبادۍ کې وکړئ مریخ ته وخیژئ مزلې په سپوږمۍ کې وکړئ د وحشتونو د تورتم نه راوتل پکار دي د وحشتونو د تورتم نه راوتل پکار دي د دې هېواد دانچه کې روح وراچول پکار دي یې د احمدشاه بابا امان او باچا خان وطنه یې د میرویس د غزنوي او دریا خان وطنه ستا د ښکلا تصویران ټول په سرو لمبو سوي دي ستا د ښکلا تصویران ټول په سرو لمبو سوي دي ستا ورشوګانې د باروتو په لوګو سوي دي زما د لوی انګري لوی وطن داستان دغه دی راشئ که ګورئ زما لوی افغانستان دغه دی راشئ که ګورئ زما لوی افغانستان دغه دی له توجه مننه